بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د هغې پاک ذات چې ډیر بخښونکی او مهربانه دی. د انګلش ټو پښتو لرنینګ ټولو زده کوونکو زما سلام واخلئ. زه حاضر یم د یو بل کلاس سره او زمونږ په دې نن کلاس کې یعنی کله کله مونږ د بارانه په حوالې سره هم خبرې کوو. نو دغه خبرې چې مونږ کوو کومې خبرې چې مونږ د بارانه په حوالې سره کوو، نو نن ما په دې کلاس کې هغه خبرې انګلش ته ترجمه کړي دي. دغه غواړم چې تاسو په انګلش کې هم زده کړئ او د دغه جملو سره یعنی په دغه جملو کې تاسو به داسې ټکي هم زده کړئ اووینئ چې تاسو په چرته لیدلی نه وي او تاسو ته به نه درځي. نو غواړم چې د دې کلاس شروع وکړو د دې خبرې نه. یعنی مونږ ډیر وایو چې نن د بارانه امکان شته دی، یعنی کله چې وریځ وي په اسمان کې او داسې وریځ وي چې باران کیږي، نو مونږ وایو چې یار نن د بارانه امکان شته دی. نو دا مونږ په انګلیش کې داسې ویلی شو It's likely to rain today. یعنی نن د بارانه امکان شته دی. It's likely to rain today. نن د بارانه امکان شته دی. او بیا یو بله خبره کوو یعنی تپوس چې کوو، آیا بهر باران شته دی؟ یعنی د چا نه تپوس کوو چې آیا بهر باران شته دی؟ Is it raining outside? آیا بهر باران شته دی؟ It is raining outside. د outside مطلب دی بهر. Is it raining outside? آیا بهر باران شته دی؟ آیا اوس هم باران شروع دی؟ که داسې مونږ وایو تپوس کوو د چا نه چې آیا اوس هم باران شروع دی. Is it still raining outside? Is it still raining outside? آیا اوس هم بهر باران شروع دی. Is it still raining outside? آیا اوس هم بهر باران شروع دی. او که مونږ وایو که نه چې بهر لږ لږ باران یعنی نری نری باران شروع دی، نو مونږ ویلی شو It's a just drizzling. It's a just drizzling. د drizzling مطلب د drizzling وایي نری نری باران ته، یعنی یو ساس کې چې راځي د بارانه هغې ته په انګلیش کې وایي drizzling. It's a just drizzling. یعنی صرف واړه واړه ساس کې دی نری نری باران دی. او که د دغې وړو یعنی د نری باران نه هم لږ کم باران وي یو ساس کې وي، نو هغه بیا مونږ ویلی شو یعنی مونږ وایو چې لږ شان ساس کې دی یعنی یو ساس کې دی. نو هغې ته په انګلیش کې مونږ داسې ویلی شو It's a just spitting a little. یعنی لږ شان ساس کې دی یعنی لږ یو ساس کې دی. د سپیټینګ مطلب دی، سپیټینګ اصل کې وایي توکلو ته، یعنی یو څیز توکلو ته وایي سپیټینګ. خو دلته چې کوم مطلب دی یعنی د بارانه هغه یو ساس کې چې ډیر وخت پس رالویږي هغې ته په انګلیش کې وایي سپیټینګ. It's a just spitting a little. یو ساس کې دی یعنی باران مونږ چې وایو که نه مونږ یو ساس کې راځي په مزه باران دی، نو هغې ته په انګلیش کې مونږ ویلی شو It's a just spitting a little. یعنی یو ساس کې باران شروع دی. او داسې ګورئ بله یوه خبره چې مونږ کوو، زه چې دننه لاړ شو باران شروع شو. زه چې دننه لاړ شو باران شروع شو. که مونږ چرته بهر ولاړ یو باران شروع شي، څوک ملګری راسره وي هغه ته وایو زه چې دننه شو یار باران شروع شو، نو هغه ورته داسې ویلی شو Let's go inside. زه چې دننه لاړ شو. Let's starting to rain. یعنی باران شروع شو. Let's go inside. It's starting to rain. زه چې دننه لاړ شو باران شروع شو. او بل ګورئ مونږ وایو که نه چې خپله چترۍ راواخله باران د کېدو واله دی. یعنی ځان سره چترۍ راواخله باران د کېدو واله دی. Take your umbrella. It's going to rain. یعنی خپله چترۍ راواخله باران د کېدو واله دی. Take your umbrella. خپله چترۍ راواخله. امبریلا وایي چترۍ ته، صحیح ده. It's going to rain. Take your umbrella. It's going to rain.
خپل چترۍ راواخله باران د کېدو واله دی. ها او داسې مونږ کووایو چې ډیر تیز باران شروع دی. نو د هغې دپاره مونږ انګلیش ویلی شو اټس رینینګ هیویلی. ډیر تیز باران شروع دی. اټس رینینګ هیویلی. ډیر تیز باران شروع دی. زه بخښنه غواړم په ما ناوخته شو ځکه چې ډیر تیز باران و. داسې خبره مونږ کوو که نه چېرته یو ځای ته ځو او په لاره کې را باندې باران شي ناوخته شي نو چې هغه ځای ته ورسو مونږ وایو که نه چې زه بخښنه غواړم په ما ناوخته شو ځکه چې ډیر تیز باران و. نو داسې به مونږ وایو I am sorry. زه بخښنه غواړم. I am late because it was bucketing down. دلته تاسو ګورئ د بکټینګ ډاون مطلب چې کومه دی تیز باران یعنی د خد نه چې سیوا باران وي هغې ته په انګلیش کې وایي بکټینګ ډاون. د دې صحیح پرونونسیشن چې کوم دی هغه دی بکټینګ. بکټینګ د کې سره به دا ای هم وایي په دې ځای کې به لږ ودرېږئ. بکټینګ به نه وایي بکټینګ. بکټینګ. بکټینګ ډاون. I am sorry. I am late because it was bucketing down. یعنی زه بخښنه غواړم په ما ناوخته شو ځکه چې ډیر تیز باران و. نن موسم څنګه دی؟ نن موسم څنګه دی؟ How is the weather today? نن موسم څنګه دی؟ How is the weather today? بهر موسم څنګه دی؟ How is the weather outside? Outside وایي بهر ته. How is the weather outside? بهر موسم څنګه دی؟ باران ولاړ دی. زه چې بهر لاړ شو. It has stopped raining. Let's go outside. باران ولاړ دی. It has stopped raining. باران ولاړ دی. Let's go outside. زه چې بهر لاړ شو. It has stopped raining. Let's go outside. باران ولاړ دی. زه چې بهر لاړ شو. نور باران نشته دی. زه چې بهر لاړ شو. که داسې مونږ وایو چې باران ودرېدو نور باران نه کیږي. زه چې بهر وځو بهر لاړ شو. It's not raining anymore. Let's go outside. یعنی نور باران نشته دی. زه چې بهر لاړ شو. It's not raining anymore. Let's go outside. نور باران نشته دی. زه چې بهر لاړ شو. او که موږ د چا نه تپوس کوو که نه چې آیا سبا به باران کیږي یا سبا د بارانه څه امکانات شته دی. Will it rain tomorrow? آیا سبا به باران کیږي سبا د بارانه څه چانسز شته دی. نو داسې ته په انګلیش کې تپوس کولی شو Will it rain tomorrow? آیا سبا د بارانه چانس شته یا سبا باران کیږي. آیا پرون شپه باران شوی؟ Did it rain last night? آیا پرون شپه باران شوی؟ Did it rain last night? زما باران خوښ دی. I love the rain. زما باران خوښ دی. I love the rain. او که د چا نه وي خوښ نو هغه ویلی شي I don't like rain. یعنی زه باران نه خوښوم. زما باران نه دی خوښ. I don't like rain. زه باران نه خوښوم. زما د بارانه ورځې خوښې وي. I love the rainy days. زما د بارانه ورځې خوښې وي. I love the rainy days. نن مونږه کرکټ نشو کولی ځکه چې بهر باران دی. نن مونږه کرکټ نشو کولی ځکه چې بهر باران دی. نو داسې به مونږ وایو Today we cannot play cricket because it is raining outside. Today we cannot play cricket. نن مونږه کرکټ نشو کولی because ځکه چې It is raining outside. بهر باران شروع دی. Today we cannot play cricket because it is raining outside. نن مونږه کرکټ نشو کولی
ځکه چې بهر باران دی. ټوله ورځ باران ودرېږي او شروع کیږي، یعنی کله باران ودرېږي او کله شروع شي. داسې خبرې مونږ ډېرې کوو، خو داسې به مونږ په انګلش کې څنګه وایو چې ټوله ورځ کله باران ودرېږي او کله شروع شي. It's been raining on and off all day. ټوله ورځ باران ودرېږي او شروع کیږي. It's been raining on and off all day. ټوله ورځ باران ودرېږي او شروع کیږي. او بل منګه اکثر وایو کنه چې پرون ډیر تیز باران شوی دی. که داسې منګه وایو چې پرون ډیر تیز باران شوی دی، نو دا جمله غواړم چې په تاسو باندې پرېږدم چې دا به تاسو څنګه وایي چې پرون ډیر تیز باران شوی دی. د دې جواب به تاسو مال راکوئ په کمنټس کې. صحیح ده؟ دا درته زه نه وایم. د کلاس اختتام په دې خبره باندې وکړو. مونږ وایو کنه چې د 3 ورځو نه باران شروع دی، یعنی ودرېږي نه. د 3 ورځو نه باران شروع دی، ودرېږي نه. نو داسې ویلی شو It's been raining non-stop for 3 days. د 3 ورځو نه باران شروع دی، نه ودرېږي. It's been raining non-stop for 3 days. د 3 ورځو نه باران شروع دی، نه ودرېږي. یعنی د 3 ورځو نه باران شروع دی او همداسې شروع دی، ودرېږي نه. نو د هغې دپاره مونږ ویلی شو It's been raining non-stop for 3 days. د 3 ورځو نه باران شروع دی، نه ودرېږي. نن زمونږ دا کلاس هم د دې ځای پورې او دا څو سنټنسز و. زه امید کوم چې تاسو زده کړي وي او د یادولو یې ښه کوشش کوئ. زه به راځم د بل کلاس سره. ما په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ او تاسو چې هم چرته یې ښاد، آباد او بریالي اوسئ.